سلام او وخت په خیر ګرانو زده کوونکو هیله مند یم چې ټول راته روغ او جوړ اوسئ. په تېره جلسه کې موږ راغلو تفریق مو زده کړ، هغه تفریق چې لومړۍ برخه یې یویس یې چې و صفر و، هغه مو زده کړه. که چا نه یې زده کړی کولی سي مخکینی ویډیو هرومرو وګوري او سوالونه حتما حل کړي، یا که چاته پوښتنه پیدا کېږي کوم سوال نسي حل کولی کولی سي په کومنټ کې هغه پوښتنه ولیکي تر څو موږ یې ځواب کړو. نن بیا هم په تفریق باندې کار کوو، خو یو توپیر سی پکې راغلی ده، هغه دا ده سی موږ نور یویز یې عدد لیکو، صفر نه ورته لیکو. په دې برخه کې مثالونه کار کوو او تاسې بیا لا ښه پوهیږئ سی تفریق یعنی څه. تفریق یعنی کمول، له منځه وړل او له یو شي نه یو څه کمول. راځو په تفریق باندې کار کوو او هغه مثالونه راخلو سی په کتاب کې کار کړی دي تر څو تاسې ته اسانه سي. مثلا په لومړۍ برخه کې تاسې درنویمه صفه وګورئ. په درنویمه صفه کې اولین سوال سی ده، هغه 15 منفی 12 څو؟ 15 منفی 12 او علامه مطرق هم و دیوی کرخی پر شکل و مساوی پوزای چیه لیکو؟ خط بر لیکو. موږ چی شی وکړو؟ موږ راغلو دا عدد مو دوه تقسیمه کړه، یعنی دوه خانې مو ورچی جوړې کې، ښی خوا، راسته خوا او چپه خوا، هر یو منفی کوو او حاصل یې لاندې په دې خانو کې لیکو. اوس وګورئ که غواړو سی ښه یې زده کړو نو کولی سئ په رنګه قلم باندې کار وکړئ. دلته هغومره کرښې وباسئ، مثلا پورته 15 دي، 15 کرښې باسم، یو دوه درې څلور 15. اوس دلته دوه دي، دوه ورچې منفي کوم، دوه کرښې ورڅخه ایسته کوم. تاسې وګورئ څو کرښې پاتې سوې، یوه دوه درې. نو له دې نه پوهیږو سی 15 نه چې دوه لاړ سي درې پاتې کیږي. دلته وګورئ درې لرم، دغه درې کرښې باسم سی، له دریو کرښو یوه کرښه ایسته کوم، څو پاتې سوه؟ دوه پاتې سوه. دلته چی لیکم؟ دوه. اوس دوه او درې څه؟ دوه او درې یو ځای لیکم. چی شی ورچې جوړ سو؟ کوم عدد ورچې جوړ سو؟ درویشت. درویشت ورڅخه جوړ سو، یعنی سی له 15 چې 12 لاړ سي درویشت پاتې کیږي. راځو بل مثال کاروو. مثلا 55 منفی یویشت. منفی څو؟ منفی یویشت. علامه مو منفی، خط بر. بیا هم هماغه کار کوو، ښی خوا، چپه خوا، 15 نه یو لاړ سي. دلته مو فکر و یوه کرښه، دوه، درې، څلور، 15 کرښې دي. که یوه کرښه یې له منځه لاړ سي څو پاتې کیږي؟ یو دوه درې څلور، څلور کرښې پاتې کیږي. نو دلته څو لیکم؟ څلور. او که دوه کرښې له منځه لاړې سي څو پاتې کیږي؟ دوه. دوه کرښې له منځه لاړې سي څو پاتې کیږي؟ درې. دا په دې شکل درې او څلور پاتې سو. راځو یو ځای یې لیکو. کوم عدد ورڅخه جوړ سو؟ څلور دېرش. څو؟ څلور دېرش. یا مثلا بل عدد نیسو، اته پنځوس. اته پنځوس منفي شپږویشت. هره خانه یویز، د یویز لاندې لسیز، د لسیز لاندې. علامه هم چپی خواته منفی او خط بر. دا بیا هم په یوې کرښې باندې تقسیمه و کولی شو، دا کرښه په خپل ذهن کې ولرو. یویز له یویز څخه منفی کو او لسیز له لسیز څخه منفی کو. په همدې شکل اته دي وای له اتو څخه شپږ له منځه یوسئ څو پاتې کیږي؟ موږ اته کرښې باسو، یا اته ستارې، یوه دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته. څو سوه؟ اته کرښې سوې. له دې اته کرښو نه دوه شپږ منفي کوو. شپږ څه شی کوو؟ منفي کوو، یعنی یوه دوه درې څلور پنځه شپږ. دا شپږ څه ایسته سي؟ څو دانې پاتې سولې؟ دوه دانې پاتې سوې. دلته څو ولیکم؟ دوه. دلته پنځه لرو، پنځه کرښې دلته باسم، یوه دوه درې څلور پنځه. له پنځو نه باید دوه کرښې ایسته کړم، دا یوه دا دوه، دا دوه کرښې مې ایسته کړې. څو کرښې پاتې سولې؟ یوه دوه درې، درې کرښې دلته پاتې سوې. درې او دوه، درې او دوه سي یو ځای ولیکم، دو دېرش. له پنځو، له اته پنځوس چې شپږ ویشت لاړ سي دو دېرش پاتې کیږي. دا په دې شکل سره کار سو.
غواړم درې نور مثالونه په افقي ډول درته کار کوم. دا په عمودي ډول و چې په عمودي ډول هم موږ کارولی سو، اوس یې په افقي کار کوم تر څو یویز له یویز سره منفي کوي او لسیز له لسیز نه منفي کوي. مثلا مثال راخمه چې نهاویا منفی دو درش، نهاویا منفی دو درش، منفی خطه علامه او مساوی. دلته یویز له یویز سره، یعنی له نه نو باید څو کم کو؟ دوه کم کو. نه کرخی باسم یوه دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نه، له دې نه نه دغه دوه دانې له منځه وړم. څو پاتې کیږي؟ یوه دوه درې څلور پنځه شپږ اووه. څو پاتې سوه؟ اووه. اوس لسیز له لسیز نه، یعنی سی له اووه نه درای کموم. دلته اووه کرخې باسم یوه دوه درې څلور پنځه شپږ اووه. اووه کرخې سوې، درې کرخې پاکوم یوه دوه درې. څو کرخې پاتې سوې؟ یوه دوه درې څلور، څلور کرخې پاتې سوې. نو له نه اویا سي دو درس کم سي اووه څلوېښت پاتې کیږي. څو پاتې کیږي؟ اووه څلوېښت. یا بل مثال راخلمه، اته اتیا منفي څلورویشت، اته اتیا منفي څلورویشت، منفي علامه په دې شکل او مساوي. یویز یې څو کوم کوم دي؟ څلور او اته یویز دي. اته لرم، څلور باید ورڅخه کم کړم. اته کرخې باسم یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته. اته کرخې سوې، څلور چې کوموم یوه دوه درې څلور، څلور سي کمې سوې. څو پاتې سوې؟ یوه دوه درې څلور، څلور بیرته پاتې سولې. دلته اته لرم، دوه کرخې ورڅخه کموم، لسیز له لسیز نه منفي کوو. اوس یوه دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته، اته کرخې سوې، دوه ورچې ایسته کمه. څو پاتې کیږي؟ یوه دوه درې څلور پنځه شپږ، شپږ پاتې سوې. څلور شپېته. نو له اته اتیا چې څلورویشت لاړ سي، څو پاتې کیږي؟ څلور شپېته پاتې کیږي. په دې شکل سره تاسو کولای سئ هم په عمودي شکل او هم په افقي شکل باندې تفریق کار کوئ. کولای سئ له دې خطکونو نه کار واخلئ، خط وباسئ، یوه بېله ورقه در سره کیدی خطونه وباسئ، او که خطونه مو په ورقه کې نه باسل، کیدای سئ لوبیا، نخود، لرګي، خپل پنسل، قلمونه راواخلئ او همغه حساب کړئ څومره سي په دویمه خانه کې دي یا دویم یویز ده، همغه ورڅخه کم کړئ، بیا یې وشمېرئ سي څو پاتې کیږي، هغه په حاصل کې ولیکئ. تاسې کولای سئ د کورنۍ دندې په حیث راواخلئ درې نویمه صفحه تر درې نیمه مسافه تر شپږ نیمه مسافه پورې ټول تکرار او تمرین ده. سوالونه دي له جمع او تفریق نه بیل بیل سوالونه درکړي دي، بیل بیل پوښتنې درکړي دي، هم په افقي شکل او هم په عمودي شکل. دا راواخلئ په خپلو کتابچو کې منظم شکل باندې حل کړئ، له دوه رنګه قلمه څخه استفاده وکړئ. کولای سئ چې په دې شکل یې سره بیل کړئ، یویز له یویز سره او لسیز له لسیز سره، د کورنۍ په مرسته دا کار وکړئ. کم پوښتنه درلودله کولای سئ په کومنټ کې راته ولیکئ، تر څو موږ د تاسو پوښتنې هم ځواب کړو او کارخانګي مو هم حل سي. بیا هم د ښایسته کورنۍ دنده مو په لاندینی ایمیل ادرس راته راواستوئ، تر څو موږ یې هم وګورو او د دې لپاره سي درس لا ښه سي. د وړاندیزونو په تمه مو هم یم. تر بیا ښه وخت او ښې چارې.